اشاره اضافه کوي. صحیح شو؟ په ورسېدی. اوس ګورئ هر عدد چې لیکي علامه د فیصد به خپله ورسره روانه. اوس دا چیرې استعمالیږي؟ ګورئ ښه دا په ډېرو مسایلو کې استعمالوو. یو مسله خو دا زیاتره شیان موږ چې دي لکه ټیکس شو، بونس شو، کمیشن شو، دا په فیصدۍ باندې محاسبه کیږي. څه شي باندې؟ فیصدۍ باندې. زه راځم دلته فکر وکړې ټیکس لرم. شی لرم؟ ټیکس. اول قدم کې دې ته مونږ ټیکس ورکو. شی مو ورکړو؟ ټیکس مو ورکو. فیصد دغه فورمول څه رقم ته ده؟ هغه کسان نه چې په هغه فورمول باندې نه پوهېږي. ښه دلته ګورئ په اصطلاح فورمول څه رقم ته؟ ټوټل اماونټ چې کوم یو وي مقدار ضرب د پرسنټیج کوي تقسیم پر سلو. دا فورمول ده. یعنی لکه مثال په ډول 2010% پیدا کا. خای 2000 به ولیکې. صحیح شو؟ ضرب د 10 تقسیم پر سلو. بس خپل هر څو قیمت چې راووتو درته ښیي. ښه دلته راځم 2 سره خلاص. صحیح شو؟ پاتې کېږي ایکوال ټو څو سره؟ 200 سره. یعنی هغه فورمول مطابق به تاسو ځئ. لکه مقدار چې هر څومره وي ضرب به د فیصد کوئ تقسیم پر څو سلو باندې. دغه دا وروسته هم وایو خو اوس ځان پرې پوه کړئ. اول قدم کې کله چې مونږ دا ټیکس ته ګورو ټیکس دې باندې دا ما ټایپ کړی دا شوکت پرې نه پوهېږي چې آیا دې فیصدي نیولې ده که مقدار یې نیولې ده. اوس که چیرته دې نیټ اماونټ راوباسي. څه شی؟ نیټ اماونټ. څه کار کوي؟ مساوي سلري نه دغه منفي کوي. همداسې ده که نه ده؟ خو دا غلطه طریقه ده ځکه ما ورته ویلي چې دا پرسنټیج کې راغلی ده. دا پرسنټیج کې راغلی ده او هغې ډایرکټ دا 10 دې کمې کړئ. نو څه کار کوو؟ مساوي دغه سلري نه ماینس کا خپله سلري مقدار ده که نه ده ضرب د څو؟ ضرب د 10 ګورئ تقسیم پر څو سلو. آیا هماغه فورمول نشو دغه؟ سی 2 شی ده دلته سلري ده ده او ډي 2 شی ده ټیکس ده. یعنی سلري ضرب د ما فیصدي شوه تقسیم پر سلو شوه. دا هیڅ شي نه منفي کړه د سلرۍ نه یې منفي کړه. اوس چې کله انټر کې 2800 روپۍ کېږي. پرې ورسېدی؟ هدف مو واخیستو که نه؟ اوس دلته چې کله زه دلته ډبل کلیک کړم دا اوس ګوره دغه فورمول کې تاسو کنفیوز کیږئ چې دا څنګه چل شو. ډایرکټ اسانه طریقه دا به تاسو ختم کړئ. ختم وکړو راشي دلته څه ورته وي؟ پرسنټیج. پرسنټیج مو چې کله کړو وایم اشاریه دې نه وي. اوس لیکم اول قدم کې خو هر کس چې راشي په دې پوهېږي چې دا فیصدي ده. پوهېږي که نه؟ په لومړي قدم کې هر کس پې پوهېږي. دویم قدم کې دلته تقسیم سلو ته هم حاجت نشته خپله یې تقسیم کړې ده. دویم خواله شی ده تقسیم سلو ته نشته. مساوي دغه سلري منفي سلري ضرب د څه شي؟ دی. خو فیصدي ده که نه ده؟ اوس چې انټر کې آیا هماغه کار یې ونه کړو؟ یعنې هغه تقسیم ته اړتیا نشته ځکه دی خپله تقسیم پر سلو کړې دغې علامې کړې ده. اوس چې کله ډبل کلیک کې اتومات فورمول پرې تطبیق شو. پرې ورسېدی؟ مشکل شی خو نشته دی کې. دې نه بعد بله موضوع چې مونږ تاسو سره راځي هغه شی ده فرکشن ده. فرکشن اصلا څه لپاره استعمالیږي؟ فرکشن څه ته ویل کیږي؟ فرکشن اصلا عام کسرو ته ویل کیږي. څه ته ویل کیږي؟ عام کسرونه. لکه زه لنډ مثال در کوم. 2 دغه عدد زه غواړم دا په عام کسر بدل کم. از څه شي نه به کار اخلي؟ فرکشن نه به کار اخلي. اوس ګورئ ورته کلیک شی لیکلی دی فرکشن. ښه فرکشن کې خپلې طریقې دي خپل ماډلز دي. زه یم په دې شکل سره کلیک کړئ 2.25% آیا هماغه عدد نه شو؟ هماغه عدد شو خو صرف دی څه شي ته واړول؟ عام کسر ته. سوال شی شته دی کې؟ دې نه بعد موږ سره کومه موضوع چې راځي هغه د ساینټیفیک ده. ساینټیفیک څه لپاره استعمالیږي؟ ساینټیفیک اصلا علمي رایې لپاره استعمالیږي. قاعده لسو قاعده چې ورته وایو صحیح ده که نه؟
نو اوس دغه علمي ارایه مونږ چیرته استعمالو؟ په دغه غټو عاداتو کې استعمالو. لکه کله چې اکسل کې تاسو سره یو ډیر لوی عادت شي، یعنی کوم عادت چې 12 ډیجیټو نه پورته شي، ګوره انټر کې اتومات اوړي دا علمي ارایه ته. اوس په دغه کې دا یو ثابت عادت شو، صحیح شو. دغه عادت ضرب د لسو شوی، دا این نمایندګي ته څونه کوي؟ لسونه. او جمع یا مثبت 14، دا 14 چې دا تاوان ده، صحیح شو کنه. اوس درته واضح کومه، لکه مثال په ډول موږ سره دا یو عادت ده، صحیح شو. دا عادت زه طبقه بندي کومه، دا عادت موږ سره 2,50,000 ویل کیږي. زه غواړم دا علمي ارایه ته واړم، په تختې مې درته کار وکړو، صحیح ده کنه. دا علمي ارایه ته واړو. نو څه رقم راځم دلته سینټیفیک ته، آیا اشاریه ورکوي؟ وایم یو خانه دی اشاریه وي. کله مې چې کلیک کو ګوره 2.5 ضرب د لسو په توان دی 5. آیا مساوي په هماغې نه ده؟ دا خو ګوره اوس فرمول ته مساوي 2.14 ضرب د څو ده؟ لسو. دا علامه دا شفت شپږو سره دا تاوان معنا ورکوي. ضرب د څو ده؟ 5 په توان دی 5. آیا 2,50,000 نشوي؟ په ورسېدی عیني حالت لري، ولې صرف په اکسل کې لسو په ځای شی راځي؟ ای راځي. تاوان په ځای شی راځي؟ مثبت عادت چې وي. سوال شته دی کې بله موضوع ده مونږ تاسو سره ورونو، هغه موضوع څه شي لپاره استعمالیږي؟ راځو دلته ټیکس ده. ټیکس کوم خاص فارمټ نه لري. فکر وکړئ مونږ سره دلته په دریم شیټ کې یو جدول ده، یو کالم لرو ای موبایل لپاره. څه شي لپاره؟ موبایل لپاره. دا موبایل چون مونږ تاسو 2 قسمه عادات لرو، یو باندې غواړو فرمول تطبیق کړو، بل باندې نه کړو. اوس ای موبایل نمبر باندې کوم فرمول ته اړتیا شته؟ نشته. اوس زه لیکم مثال په ډول 0 دا عادت. ګوره چې کله کلیک کوم 0 منځه ځي، یو مشکل. دویم مشکل شی ده، دویم مشکل دا ده کله چې تاسو مثال مثبت 3 نه وي، دا یو فارمټ ده، همداسې ده کنه. یو عادت لیکئ مثال په ډول انټر وکړئ، دا به نه مني. ولی ځکه دا خو یو جنرال فارمټ ده، دا نه اکسپټوي. نو زه غواړم دغه کالم، دا کالم زه په چی شي بدل کما؟ په ټیکس بدل کم، ترڅو زه وکولی شم هر قسم عادت پکې ولیکم. موبایل نمبر قانوني دغه څو ده؟ 14 ده کنه، 14 ډیجیټه ده. نو کله چې ما تاسو ته ویلې 12 خانونه اکسل کې یو عادت پورته شي، نو هغه خپل ساينټیفیک ته وړي. نو دې باندې به څوک پوه شي چې دا شی ده؟ نه پوهېږي که نه. نو دې کار لپاره زه څه کوم؟ راځم ورته یم چې دا واړه ټیکس ده، نور کوم خاص پراپرټي هم نه لري او کوم خاص دغه هم نه لري. کله مې چې اوکې کو، اوس ګوره یو غټ عادت ولیکئ، مشکل نشته، یو مشکل حل کو. دویم مشکل شی ده، دویم راځو دلته ورته لیکو. دویم مشکل شی و چې 0 به یې نه منلو. نو اوس راځم دلته 0 هر عادت چې لیکئ، هیڅ کوم مشکل نشته. دریم مثبت به نه منلو. اوس مثبت مثال په ډول 3 نه وي، دلته 0 و 8 مثال 2 40 کوم مشکل شته؟ هر نمبر چې ورکوي سوال شته دی کې ښه صحیح پې ورسېدی. بل یو که فکر مو کړی دا موبایل ځان ته فارمټې لري، نو دې کار لپاره تاسو راتلی شئ سپیشل نه کار واخلئ. په سپیشل کې دغه ځای کې تاسو انګلیش انتخاب کړئ. انګلیش دا ګورئ، په انګلیش کې ګورئ هر هیواد ځان ته یو فارمټ لري. ګورئ دا فارمټ نه لري، مثال دا شی دی، دا فارمټ نه لري، دا هم نه لري. دلته راځو یو بل عراق، ګورئ دا موبایلو لپاره سیکورټي کوډ لپاره جی پریس کم. دا ګورئ جرمن کې دومره فارمټې دي، دا فارمټ دي. خو چون تاسو فعلا په جرمنۍ هم نه پوهېږئ او فارمټو باندې هم نه پوهېږئ، بهتره شی ده لوکیشن انګلیش واخلو. پښتو کې نشته. ښه دلته څو شیان راځي؟ 4 شیان. نه پښتو مهمه ده، نشته. صحیح شو. دلته راځم ورته یم انګلیش، صحیح ده کنه. اوس دلته څو شیان راځي؟ ټایپ کې 4 شیان.
دوه شیان نسبتا مساوي دي او دوه متفاوت دي. اول زپ کوډ ده. ما تاسو ته ویلي کله چې امریکا کې یا یونایټډ سټیټ کې تاسو اوسېږئ هغې خپل زپ کوډ معلوم وي. چا چې پاکستان کې وخت تیر کړی وي یو ایریا کوډ لرو، بل مثال په ډول کنټري کوډ لرو. همو لیدلی دي که نه کله چې پی سی او ته دننه کېږي ټول ډیټیلز درکوي، چا ته زنګ واخلئ دغه ایریا کوډ څو ده ټول درته ښیي. نو هلته کوډونه دي. اوس همدارنګه پاکستان زپ کوډ چې کوم یو ده 25,000 ده. څومره ده؟ زپ کوډ ده. بیا همداسې هر هیواد ځان ته سیکورټي کوډ لري. نو د سیکورټي کوډ او زپ کوډ فارمټ معلومې وي. څه رقم فارمټ معلومې؟ زه وایم دلته راغلم او کې مې کړو. اوس دلته لیکم 25,000. اوس چې کله انټر کم انټر اتومات هماغه فارمټ واخیستو. دا چې کله اوس ته امریکا کې یا یونایټډ سټیټ کې وي چې دغه کوډ ته وګوري دوی پوهېږي چې دا زپ کوډ ده، ځکه فارمټ یې همداسې ده. دا سټینډرډ فارمټ ده. اوس زه یو لنډ مثال در کوم کې جي دې باندې تاسو نه پوهېږئ؟ پوهېږئ که نه چې کیلوګرام دا سټینډرډ ده. نو دې فارمټ ته چې هر څوک وګوري پې پوهېږي چې دا زپ کوډ ده. دا چې کوم هیواد زپ کوډ ده اماترانه ده. لکه زه لیکم 45,000 انټر کوي او زپ کوډ ده. بیا فکر وکړئ تاسو سره دا زپ کوډ نه ده، همدغې سیلونو کې مونږ یې موبایل نمبر لیکو. بیا په یونایټډ سټیټ کې موبایل نمبر لپاره ځان ته فارمټ وي. لکه څه رقم ته رابشي دلته موبایل نمبر واخلئ. موبایل نمبر مو چې کله کلیک کو اوس ګورئ یو نمبر ولیکئ، هر نمبر چې وي انټر یې کوئ اتومات هما نمبر فارمټ یې واخیستو. دا چې خپل په خوښه څه رقم یو فارمټ جوړوه درته کومه ځکه کسټوم پاتې ده. خو دا خو فارمټ یې تعین شوي دي کومې چې دغه هیواد لپاره سیټ شوي دي سټینډرډ. او که بیا سیکورټي کوډ لپاره فارمټ غواړئ نو رابشي دلته سیکورټي یا سوشل سیکورټي نمبر دا مو کلیک وګورئ. اوس یو عادت لیکه اتومات سوشل سیکورټي فارمټ داخلي. پې ورسېدئ. دا چې اوس مونږ تاسو افغانستان لپاره څه رقم فارمټ جوړ کړو، په اصطلاح خپل ځان لپاره څه رقم په اصطلاح کرنسي جوړه کړو، دا به انشاءالله سبا ته مونږ تاسو چیرته وایو؟ په کسټم کې وایو. سوال شته دی؟ سوال خو نشته ده.